السلام علیکم. د الیکشن په نوم چې کومه ډرامه په پاکستان کې روانه ده، اته سو ګوره او دا د خوده رحم دی په دې قوم باندې چې نن سبا د سوشل میډیا او د کیمرو په دور کې سپټې دی نشي. سچ الیکشن کمیشن کې یا سچ نن په سپریم کورټ کې کومه ډرامه د الیکشن د نخې په حواله سره اوچلې ده، اټولی دنیا وکته او زه حیران یم چې دا تاریخ څوک لیکي. نو مخکې خو کیمرې نه وې، هغوی بس دروغ رښتیا لیکل، خو چې زموږ د دې وخت تاریخ لیکلی کېږي نو د کیمرو له به دوکه څنګه ورکوي چې دا دوی څه کول. د تحریک انصاف له کوشش د ټول ریاست دی، یو ایټمی ریاست دی زمونږه، او دومره خوف زده دی چې د تحریک انصاف خلکو له نه دا حق ورکوي چې هغوی دې ووټ واچي او نه ول دا حق ورکوي چې هغوی د خپل نخې باندې ودرېږي. الیکشن کمیشن ډېر عجیبه فیصله کړې وه، وی چې تاسو الیکشن صحیح نه دی کړی، بیا یې ولا ټایم ورکو دوی دوباره وکړو، او عوامي نیشنل پارټۍ د سره الیکشن نه دی کړی، هغوی باندې صرف 20,000 روپۍ جرمانه کېښوده او ورته وی چې په 10 مئی به بیا الیکشن وکړي. د دغې اپیل خلاف تحریک انصاف والے تریو سپریم کورټ ته، او په سپریم کورټ کې قاضي صاحب دومره بې مقصده تپوسونه کول چې د قاضي صاحب هغه حمایت یافته صحافیان هم داسې ټویټ وکړل چې تنګ تېرالی چې قاضي صاحب بس که دا نور خو ټوله ډرامه روانه ده. نو دا صورتحال او بیا دوی ته چې اندازه وشوه چې ټایم و 6 بجې د نخو جمع کولو، هغه فیصله 6 پورې ونه شوه، بیا یې ایکسټینډ کو ووته یې کړل، بیا یې 9 بجې کړي، او اوسه پورې فیصله نه راځي. اوس سپریم کورټ وی چې 9:30 بجې به فیصله سناوو، خو د هغې نه باوجود الیکشن کمیشن خپل آر وسته ووي چې تاسو فوري دې خلک پی ټی آی والا آزاد نخې ورکې، چې دوی یو نخ نه چې خلک عوام کنفیوز وي چې د تحریک انصاف څوک امیدوار دی. دویمه دا کار یې وکړو چې د تحریک انصاف خلکو ته دا پته وه چې زموږ خلاف دا دومره کارروایان انتقامی به کیږي. نو یو بل تحریک انصاف نظریاتی پارټي رجسټر شوی وه، او د هغې نخه بل لباس وه بیټسمین، دا هغوی سره دوی 100 ورځې مخکې معاهده کړې وه. نو دوی چې پته ولګېده چې سپریم کورټ او الیکشن کمیشن او دا ټول په یو پیج دي او صرف تحریک انصاف د انتقام نشانه جوړي، نو هغوی 4 بجې خپلو خلکو ته ووي چې فوري تاسو د دغې بل لباس ټیکټونه یې ول ورکړو چې دا جمع کړي. چې څنګه ادارو ته دا پته ولګېده چې بل لباس ټیکټونه هم تقسیم شوي، نو د بل لباس چیرمین چې و هغه حیرت انګیز طور باندې لاپته شو، او بیا 9:30 بجې پریس کانفرنس وکړو چې دا ټیکټونه ما نه دي ورکړي، دا ټول جعلي دي. او هغه غریب چې کم 2 کسانو نیولې و ګډ وډ را روانو پریس کانفرنس لا، نو اندازه کېده چې غریب یې څه حل کړی دی. نو دا صورتحال د پاکستان روان دی. د دې نه ښه خبره دا ده چې بس دا الیکشن په ځای تاسو کې او نواز شریف او شهباز شریف په منځ کې تاسو کې چې یا مشر رول وزیر اعظم کې یا کشر رول، نور خو دا الیکشن بالکل د ډرامې شو. او 25 کروڑ عوام ګوري چې دا څه زموږ د ملک سره کیږي. یو طرف ته هندوستان دی، هغه خلات ورسېدو او اوس انډرګراوند د ټرین منصوبې جوړي. بل طرف ته بنگلاديش دی چې په ایکسپورټ کې په دنیا کې چاینا له شکست ورکو په دې میاشت کې 1 شو. او بل طرف ته زموږ پاکستان دی چې یو د بیټ پسین ختی چې څنګه وته بیټ والو. نو د قومونو پرایورټیز چې ترجیحات، هغې نه پته لګي چې دا قوم به ترقی کوي او که نه دا قوم به تباهۍ طرف ته رواني. 8 کروڑ نوجوان دی او ډیر مایوسه دی. د هغې وجه دا ده چې هغه سوال کوي، تپوس کوي چې دا زموږ ملک سره ولې داسې کیږي، او کم خلک چې تاسو موږ ته ویلي چې دا غله دي، هغې دپاره دومره ثبوتکاري ولې کوئ چې اوس بیا په موږ مسلط کوي، او زمونږ د ووټ حق دی هغه رانه ولې الی. دا ټول داسې سوالونه دي چې دې جواب نشي. نو دا کم خلک چې دا کوشش کوي چې دې الیکشن نه پس به دې دومره غلا والې الیکشن نه پس به مستحکم حکومت راشي، نو دا ډېر ساده ګان دي. د دې نه پس به سیاسي نور بېچینی جوړه شي. چرې هم په داسې الیکشن نه پس عوام مطمئن کیږي نه، بې
بیا به احتجاجونه بیا به جلسې جلوسونه نو هغه حکومت چې هر څوک جوړ کی هغه به هم د کال نیم نه سوا وخت نشي تیرولی نو په اربونو روپۍ موږ په الیکشنو ضایع کوو بیا به کال پس الیکشن کوو او مستحکم حکومت به نشي جوړېدی بیا به د ملک تباهي د خدای دپاره دا پاکستان د دې ټولو دی موږ ټول ډېر محب وطن یو او لمو خفه کیږي چې د پاکستان سره څوک کوي دا پاکستان کې هر محب وطن نه تاسو غدار جوړ کړو فاطمه جنا غدار وه غدار کړې وه تاسو په الزام لګولی وو ډاکټر قدیر غدار وو عمران خان غدار دی دا محب وطن څوک دی او څوک چې محب وطن دي نو د هغوی کارنامې ټولو ته پته دي نو زه وایم چې کومونږ ټول په خلوص سره د دې ملک د فائدې سوچ وکړو نو دې کې به د ټولو بقای کینې طبعي نه علاوه بل لاره به نه وي که مونږ چرې د دې خپل حرکتونو نه مننه شو او یا مونږ د عوامو له د فری او فیر الیکشن موقع ورنه کړه نو چې کوم سیاسي بېچینی راځي بیا به هغې سره معیشت تباه کیږي جلسې جلوسونه روډ بند معیشت به تباه شي نو چې معیشت تباه شي بیا به عام سړی مشکلاتو کې او اشراف یا خو څوک به لندن ته وتښتي څوک به دوبۍ ته وتښتي څوک به جاپان ته وتښتي څوک به امریکې ته وتښتي یو رپورٹ راغلی دی چې د پاکستان میکسیمم بیوروکریټس عدلیه او اسټیبلشمنت چې ریټایر شي نو سیده بهر ملک ته ځي زما ستا غونته غریبانان به په دې ملک کې پاتې نو د هغې دپاره خو کم از کم دې ملک کې څه داسې پرېږدی چې موږ خو پکې سالو او ژوند تېرولی شو او که نه ټول دار څه ختمیږي نو بس الله دې زموږ مل شي خو په خلوص سره دعا وکړي چې یا خدای پاکه زموږ دا ملک ګلی ګلزار کې او دا څوک چې فیصلې کوي دوی له هدایت ورکړي چې د دې ملک د مفاد او د عوامو د مفاد فیصلې وکړي چې نور دا ملک ته نقصان ونه رسي سوچ پې وکړي په سوچ کې څه ګناه نشته.